محسن داوڑ وای سبب په ټوله نړۍ او پاکستان کې درن احتجاج وی. دا پښتون ژغورنې غورزنګ غړي محسن داوڑ وای دا غورزنګ غړي با سبا د پاکستان په ټوله خارونو کې درن احتجاج کوي. دا احتجاجي لاریونونه د پښتون ژغورنې غورزنګ د مشر منظور پښتین دا نیولو په خبرګون کې کیږي. ښاغلی داوڑ بی بی سی سره په یوې ځانګړې مرکه کې وویل دا لاریونونه به نه یوازې د پاکستان په ټوله خارونو کې بلکې په نورو هیوادونو کې هم وي. نوموړی وایي د نړۍ په هر ښار کې چې د پښتون ژغورنې غورزنګ غړي موجود وي احتجاج به وشي. ټول پاکستان او ټولې نړۍ ته به معلومه شي چې حکومت له هغو سیاسي فعالینو سره سره چلند کوي چې د بنسټیزو او قانوني انساني حقونو خبره کوي. پاکستانی پولیسو تیره شپه د پښتون ژغورنې غورزنګ بنسټګر له خپلو شپږو ملګرو سره په پېښور ښار کې ونیوه. دا پېښور پولیسو ویلي دي دا ډېری اسماعیل خان پولیسو ته چې د ښاغلي پښتین د نیولو امر یې کړی دی سپاري. دا ډېری اسماعیل خان پولیسو رپورټ کې ویلي شوي دي د پښتون ژغورنې غورزنګ مشر منظور پښتین په یاد ښار کې د جنوري پر 18 نیټه یوې غونډې ته وینا کې د پاکستان اساسي قانون رد کړی دی. دا پاکستانی پولیسو په دغه رپورټ کې چې بی بی سی ته ترلاسه کړی دی ادعا شوې ده چې ښاغلي پښتین په دې وینا کې ویلي وو چې اساسي قانون نه مني ځکه چې دوی قانون کې له بشري حقونو سرغړونه شوې ده او داسې جوړ شوې چې ټول عمر به پنجاب واکمن پنجاب به اکثریت او پښتانه به اقلیت کې وي. خو محسن داوڑ وایي ښاغلي پښتین له دې عمله نیول شوی چې د پښتنو د یووالي او یو موټی کېدو لپاره یې د جرګې د جوړولو خبره کړې وه. دا منظور پښتین د بنو په جلسه کې د پښتنو د یووالي او اتفاق خبره کړې وه. دا دوی د یووالي لپاره د جرګې خبره کړې وه او ویلي وو چې د جګړې ختمولو لپاره د دوی یووالی ضروري دی او زه به د دغې جرګې د جوړولو لپاره هر پښتانه مشر پسې ځم. دا لومړی ځل دی چې د پښتون ژغورنې غورزنګ بنسټګر نیول کېږي خو نور مشران یې وړاندې هم نیول شوي وو. تر دې وړاندې د غورزنګ ګڼ شمېر فعالان هم نیول شوي وو چې پکې علي وزیر محسن داوڑ والی هم شامل دي چې دا تیر کال په مې میاشت کې د شمالي وزیرستان د خړ کمر تر پیښې وروسته ونیول شول او شاوخوا څلور میاشتې یې په بند کې تیر کړل.